دي جرګه کې ناشتو ټول سیاسي جماعتونو مشرانو او ادارانو د ملکن ډیویژن سره تعلق لرونکو منتخبو ممبرانو صاحبانو صاحب رائے مشرانو او د هرې شوبې سره تعلق لرونکو ګډونوالو د ټولو ناول خود جماعت اسلامی پاکستان ډیر زیات شکریا ادا کوم ډیر زیات مننه کوم د عوامي نیشنل پارټای د طرف نه چې نن موږ او تاسو ټول ملکن ډیویژن له یو ډیر ښه ماحول لا کړی دی یو ډیر ښه موقعی موږ لا کړی دی چې د ملکن ډیویژن سره متعلقه د ټیکسیشن په حواله باندې او بیا د پښتنو د ټولې خاورې سره تړلی د بدمنۍ په حواله باندې جرګه را بللې ده. حقیقت داری چې موږ یې دړه نه شکریا ادا کوو او د دې ماحول ډیر زیات ضرورت دی ځکه چې زموږ د پښتنو ډیره لویه بدقسمتي ده چې موږ نه یو ځای کینو او نو موږ د یو بل خبرې ته دړه په غوږو وږدو. دا مجلسونه حقیقت دا دی دلته بعضې مشران ما واورېد چې د دې راغونډو نه څه جوړېږي د دې نه ډېر څه جوړېږي او موږ په دې امید راغونډېږو چې راغونډ شو انشاءالله الله به تېنه ډېر څه جوړوي که خیرې. زه به کوشش کوم چې اوږده خبره ونه کړم. د ټیکسیشن په حواله باندې خو څه ډېره زیاته عجیبه خبره دا ده چې په ډېره شډله پښتو کې که تپوس وکړو چې ټیکس رانه غواړې نه راکایس نه او ټیکس رانه غواړې نو زه د عوامي نیشنل پارټای د طرف نه خو ټول ملکن ډیویژن له دا ډاډ ورکوم او یو ډېر کوټلی جواب ورکو چې په ټیکسونو میکسونو کې د نیو ټیکسونو میکسونو د ځان له سنبال که ملکن ډیویژن تاله ټیکس نه درکوي. ګرانو مشرانو بنیادی مسله د پښتنو د پښتنو د خاورې بدمنی ده. دا بدمنی ده او باید چې موږ سیاسي جماعتونه د ولس سره لوبې ونه کړو. باید چې موږ سیاسي جماعتونه د خپل ځپلي ګریوان شلیدلي خپې ابله خپې یتیمانانو اجال کاروبارونه ختم تجارتونه سور ایریټیشن دی زموږ رویو کې سور آدمی برداشت پیدا شه دی جنګونو او راځئ چې موږ او تاسو ټول خپلو پښتنو هر سړی خپل خپل کور ته وګورئ چې موږ به په انګریزی کې چې کله سټوډنټانو خبره به کوله چې هینډ ټو ماوت ژوند تېرو نن د هغې نه هم زموږ ژوند لاندې راغی لاندې. او بلکې که زه دا ووامه چې اوس خو بیخي پښتانه موږ لګیا یو ذلیله کیږو د ټول نه لویه مسله بدمنی ده او دا بدمنی سانحه نه ده نه دا حادثه ده پښتنو دا منصوبه ده. زه په دې دمه خبره کوم او کلاوی کوم چې موږ ټول سیاسي خلک یو او د یو سیاسي جماعت په نمایندګۍ دلته ناست یو او هر سیاسي جماعت خپل نظر او نظریه لري. د بدمنۍ په حواله د عوامي نیشنل پارټای نقطه نظر چې دی یا بیانیه چې ده دا داسې واضحه ده لکه چې دا نور ټولې دنیا ته ښکاري. موږ دا ګڼو چې دا بدمنی دا مصنوعي ده. که زه لږ لاندې راشم موږ دلته وایو چې موږ سره معاهده شوې ده یا معاهده نه ده شوې. طارق الله صاحب چې هغه معاهده مخې ته راوړئ زما دپاره ستا دپاره د 22 کروڑ عوامو دپاره د دې ریاست دپاره د دې ریاست د هر سیټیزن دپاره خو د ټولو نه لویه مقدسه بیا هغه معاهده چې دغه د پاکستان آئین دی. آیا پښتونخوا سره
پختنو سرا پاکستان پاین روان دی نا کم دے چی روان دی پاکستان خو پختنو سرا پاین ندے روان جنگ دا دے نمتاسو گو رئی من نمگلی ناسو ملکن دا ویجن پختن خواه دا دا لیڈرشپ خواه ورادا منزد سیاسی کارکن پیز بانی اعزاز گرم چی جماعت اسلامی پاکستان دا ملکن دا ویجنی زما یوڑی سپیزل مشر لیڈر اغلیت کی دا زما دا پار دیو سیاسی کارکن پیز اعزاز دے دا اعزاز دے زکا چکا نظریہ جدا جدا دا سیاست دا طول شرک دے آیا منگ نن ویلشو چنن دا ملکن ڈویژن ټول سپندرو بھی راغلی دی خاغلی راغلی دی اپینین لیڈر راغلی دی او دی ملکن ڈویژن تا پاوالنی دل بانی دا اعزاز حاصل لے چی پی ٹی آئی اغیلا چیف اگزیکٹیو اوور کرے دے نن اغا دل تناس تے نن دا اغا واقدار دل تناس تے پختنو خپل کور بجوڑو الگواری زمن کور نیم کرے دے زمن تا پوش کولی شم دی او سیاسی کارکن پہیس چه دا آئین بالدستی دا صبح خود مختاری زما جوان خود پاکستان پا آئین کی پا صبحی خود مختار آئی کرے پات لسن ترمیم کرے چه پا ٹول قدرتی وسیلو باندی ذرائیو باندی دا مدن دا غا فیڈریٹنگ یونٹ اختیاری آیا زنندہ تا پوست کولشم چه دا پاکستان پسور سیاسی جماعتوں پر منشور کی صوبائی خود مختاری شامل ہے پکار دا چھ من اولس خپل سیاسی جماعتوں دی خبری تا مجبور کو چھوڑ خو خلق رازی دا پختن خواہ کی دا پختنوں نگواری ممبرانی منگو تاسو جوڑو او چھ بیا من پارلیمان تلاشو نو بیا وی بیا با دا پختنو خبری نکای بیا با دا پختنخوا خبری نکای بیا با دا پاکستان خبری کای نو آو داو سرم منو خو پدی دی من کنوینس کی چی پختنخوا لپخ پلو وسائلو بانی حق ورکولو سرا پاکستان سنگ کمزوری کی پاکستان خو پدی ایشیا ٹائیگر جوڑی کی نمز دا ٹیکس غم خوالی ماو دا غم دے خدا ٹیکس خوزو روزانہ میں ہر لمحہ ورکم دے انفلیشن پر شکل کی تاسو دیکھ گرانا تاؤ گو رہی 55,000 لیٹر تیل زما پختنخوا پیدا کئی خریفائن ری پختنخوا کی نہیں جوڑی ولی کروڈ آئل رانم پٹائی گیز زما پختنخوا پیدا کئی خمال غروب کی لاچائی کری لاچائی مال اخپل گیس نہ رکھے کم چی مال آئین رکھے چی داغی استعمال رکھے داغی آمدن رکھے نن دلتا تاریک اللہ سے عبدالبیل ذکر رکھو تنن راوال ازا کم ملک انتری کی پا یو روپای پا یوانی من روپای یونٹ پیدا کم پا دی ملک انڈوی زن کے ملک انتری کی مال اپا بل کی شپیتر ٹیکسون اپری دی چی دا بیلہ نرخی مال اسا مقرر کرے تزمان مدنیاتو تاو گورا چھے دا دنیا پا مخ پا نمی مادنیات چھے دے ناغا خدای پاک دا پختنو دا خاوری پا تقسیم تیرا ہستے دے خونم تاو گورا زا بلاسٹنگ کوم نخپل بلاکونا تینا جوڑوم نا 95% ماربل چھے دے دا زما پا بلاسٹنگ زائے کی گی نن کرشنگ پلانٹس بندی مالا دریشی چھو نرالو نن دا بجلے بل دور رازی چپ پختنخوا کی خوال کارخانی نشتے کلگی دیری کارخانی دی اگا کارخانی بند شوی ولی من پختانو دا پختو مطل لے وی دنیان این وسائی غٹی گی بجلائی بیل دور رازی چس پک پاتی کی گی نا اگا کرش پلانٹس ہم بند شو کارخانی ہم بند شو تاسو گو رئی جا تنکید نپا پی ٹی آئی کوم جا تنکید نپا پی ڈی ایم کوم زتن کی پیو جماعت نکوم خوز تپوس کوم چنن پارلیمان سے کردار ادا کئی نن رما عدالت سے کردار ادا کئی نن رما صحافت سے کردار ادا کئی نن رما انتظامیہ سے کردار ادا کئی پختنو
د پاکستان دا آئین دا سلور آئینی داری سپائی والی سپائی او دا سپائی به ولس کوي ولس ولې داسې خلک پارلیمان ته لیږي چې هغه نظری ورسره نه ودرېږي ولس ولې داسې پاټۍ پارلیمان ته لیږي چې هغه د ولس وکالت نه کوي ولس به راپاسي پارلیمان به هم سپا کوي ولس به راپاسي صحافت به هم سپا کوي ولس به راپاسي عدالت به هم سپا کوي او ولس به راپاسي انتظامیه به هم رای راست راولي زو حقیقت دا دی موږ شپ شپ کوو پښتنو تاریخ څه وایي چې تا زمانه مورنۍ ژبه واغسته تا زما د بچو نه مورنۍ ژبه واغسته ژبه تا د نصاب نه وباسله تا د ریاست د میډیا نه وباسله نو زما په وسایلو قبضه بیا ډېر اسانه شوه زما نه مقبره جوړول ډېر اسان شو من ټول پښتانه د دې نه نه یو خبر چې ټوله پښتونخوا طالبانو ته حواله شوه د دې نه څوک انکار کولی شي زه به راته اوس لیست راوباسم چې د ملکند دپاره دغه امیر څوک دی د بونیر دپاره دغه امیر څوک دی د وزیرستان دپاره دغه امیر څوک دی د چترال لپاره دغه امیر څوک دی دا خو هغوی اعلان کړی دی او بیا بل طرف ته زه ګورم چې زما حکومت خاموشه دی بلکې داسې ترجمانې پښتونخوا کې کینولی دی چې هغه وایي که زما د کریډیبلټي تپوس څوک کوي نه د ټي ټي پي نه دی تپوس څوک سوچ وکړه پښتنو هغه د پښتو شعر دی سیاست به بیا وایم چې په خپل خپل ځای خو پښتانه یو چای پلو لیدلی نه وو او اوس د تورغم په لاره سرتور سرونه خو وړه خبره وه نن راله تور سرې په کوڅو کې راښکي ووایه پښتنو په ایمانداری چې نه وینئ څه شوه هغه پښتو او دا ولې داسې کوي دا خو سوال دی دا دوره لوی ګناه دی دا دوره لوی جرم دی ګناه موږ څه کړی دی دا من خبره کوو چې د قرآن خبره ده دا من خبره کوو چې زما د خوږ نبی خبره ده دا من خبره کوو چې زما د کام ضرورت دی دا من خبره کوو چې د انسان نه د زناور ضرورت دی پښتنو ډېر په معذرت سره ډېر په معذرت سره غوغا نن روانه د پاکستان کې غوغا آرمی چی بدای او آرمی چی بدای سوچو کئی تاسو سرکاری ملازم که اکسٹنشن ورکا هم پول عمر دی ولا ورکا دی ورکا ولا کولا نو ورکا هم مو ورکا ولا راشا کن زما پا غم که خود ریگا زپلکی مروت کی دشپگو پولیسو سپایانو جنازی پور تکو ماو زما آئینی چیف اگزیکٹیو راغل دی باجاول کی چوک پینزه گینٹی بنکڑ دی کنزل کئی تی مرگر کیو لال دی کنزل بکئی اشتیال بخوری افراد تفری بجوڑی نفاق بپیدا کئی د بنیادی انسانی ضروری مسلو نبا توجه بلتراوڑی پیغور والا نور کن پختون دی خو چې دا موږ دا خبره کوو چې د اقتدار په جنگ کې او د اختیار په جنگ کې فرق پښتنو شاید چې موږ په خپله خبره پښتانه هغه شان پوه نه کړی شو چې څنګه پوهه کول پکار دي شاید خو دا خو د هر پښتون ذمواري ده نن تاسو سوچ وکئ سوات ته خلک راغی د پښتونخوا ترجمان وای وای دلته څوک بیمار وای تپوس ته راغلی پښتنو په دې پچموژو پوهېږئ
په پوله د یو بل نه شل شل مړی کوو. اسې پښتانه سیاسي خلک چې سار راوځو سپین سپینې جامې غوندو نوې نوې بسکټې غوندو یو بل تاسې ټوخي کوو عزیزان داسې ده او که داسې نه ده. خو د کان د ملکیت نه دستبردار یو. راځئ زه نن دا تپوس کولی شم چې زما بین الاقوامي تجارت بند زما اقتصاد به څنګه ښه کېږي. پېښور کې هم پښتون ناشته کلمه وایي، کابل کې هم پښتون ناشته کلمه وایي، په وینه یو دی. پرون خبر شوم چې د باجوړ یو زلمي کونړ کې وعده کړی دی، ولې نه وشوه؟ نکاح هم وشو، چنغنه ډولۍ په دې غاړه نه شي اوسته. نو بیا پرون موږ سره مرکز سره رابطه وکړه چې د کوټې مشرانو ته ووایه چې په چمن یې راولو. دا کافري نه ده، دا کفر نه دی، دا د ظلم انتها نه ده. پښتنو زه په دې ډېر زیات خوشحاله یم چې سراج الحق صاحب نن ډېر سیاسي ماحول جوړ کړی دی او زما په شان سیاسي کارکون ډېره کولاو خبره کولی شي. خو درته ووایم پښتانه شی ورته که ورته ملا کېږي اوم دې نه پرېږدي، که ورته وکیل کېږي اوم دې نه پرېږدي. مړی پښتانه یو چې څه د ځان نه جوړوئ چې څه په خدای تعالی قسم چې هو پرېږدي. سراج الحق صاحب د پارلیمان نه اوټ نه دی، افتاب شیرپاو صاحب د پارلیمان نه اوټ نه دی، اسفندیار ولی خان د پارلیمان نه اوټ نه دی، مولانا فضل الرحمن د پارلیمان نه اوټ نه دی. نه هو پرېږدي. که ورته زلزله ووایه چې پاکستان زنده آباد، موږ پورې به ټوکې کولی نیشنلیان پاکستان نه مني، 14 اگست نه مانځي. زما دفتر ته راشي تا د پاکستان جنرل وګوري، یا لکه مې زما په دې سر یې ولګاو. خو چې ما خو ومني که نه ما مني. ته لاړ شه وګوره اسلام آباد او پنډا ته چې لاړ شه، دا پوچھے پوچھے ماشومان پښتانه وویني چې په دې جمی کې جرسی نی، جرابی نی، سادر نی، په پټ پاتون ناست دي، کراچو ته ور خلاص دي، فیصل آباد ته ور خلاص دي. پرون ما تر پنډا نه ټیلیفون وشو، ما له بازار نامه یېره ده و موږ خو پښتانه یو، داسې چې لکه لاړ شو خامخا زه خبره راغونډوم. خو عنایت الله خان ما سره عادت دی، زه نو هغه وایي بازار کې چې میلمه سره راشي نو وایي ته به افیډیویټ جمع کړی چې تا سره د باجوړ له پلانکې سړی راغلی، نن شپه ده سوچو کوي تاسو دا د کومې درجې سلوک موږ سره کېږي. زه ډېر په مازیرت سره پښتنو دا اور چې لګېدلی دا منصوبه ده. پښتنو ښی وینئ چې دې اور له پوکي څوک ورکوي او دا اور مړی څوک. زه به سوال کوم دې جرګې ته، زه به خواست کوم دې جرګې ته د عوامي نیشنل پارټیو طرف نه چې د خدای په خاطر د دې خپلو بچو په خاطر موږ تاریخ راځئ چې راوالو. موږ خود حکمرانۍ خلک یو، مدنیات زما دی، تیل زما دی، چیل او پیوچ او دیار زما دی، ټراؤټ زما دی، موسمونه زما دی، افرادی قوت زما دی، جغرافیه زما ده او د لوږې مړ شو دلوګې مړ شو اوبه زمونږ دي. او دا یې څه کوي؟ هغه د پښتو متل دی چې بیا وایي ګټې تړلې دي او شپې را پرېښودي دي. تاسو په ایمانداره ووایئ دلته چې موږ او تاسو ټول ناست شو ټولو ته د بتو ټلیفون کېږي. وګوره بتو ټلیفون ورته نه کېږي، ما ته ووایئ کنه. تاسو خو ډېر خوش قسمته یې چې تاسو ته بیا نه کېږي، ځکه چې تاسو ټول غلي یې. هر پښتون ته کېږي، هر پښتون ته کېږي. زه خبره په دې راغونډوم چې تجویز ورکوم چې حل یې څه دی، حل یې څه دی. حل یې زما رور دا دی چې مبارک شي د ملکن ډویژن خلکو د جماعت اسلامي پاکستان مشر ستاسو پر وړاندې ناست با اختیاره. حل یې دا دی چې د عوامي نیشنل پارټۍ با اختیاره صوبایي جنرل سیکرټري راغلی، تعلق یې د ملکن ډویژن سره دی،
That's also for disposal. The People's Party, Sir Sir Zama Mr. Najmuddin Khan Ragalede, that's also for disposal. Amir Mukam say, Wazirum Deo, the Subir Sir Demtaluki, the Malakan Division Sir, Zamangro Shokat Khano, Umdagase, Zamanga, the Muslim League, Bazaman Wazirala say, Mahmud Khan Delta PTI, Yodwazana, Zwanan Ragalidi, Zabarita da Fast Kumcho or Tojar Porto Jargara. Kagazamung Nahapami, Zama Batajuiz Day, چیزا سراج سیب تاواما چی مونگ محمود خانم زمونگ رو دی مونگ بخپل سب کی نفاق نراولو پکار دی چی مونگ اغلا دعوت ورکو او اغا مونگ پا دی جرگا کی زان سر شامل کو او زو زبا بدا تجویزی چی دو دو پارلیمانی ممبران دا کد سوبائی او دا کد قومی داری پاتاینا دو دو ممبران مونگ والو دو دو ممبران جالو بزان لولس جلسولو باوباسو خوچی کم زائد زائد چیل تورشو پارلیمان تورشو د پارلیمان مخیتا منګه بیا کمیټي کستا شو سره اتفاقی چې دغه ټول سیاسي جماعتونو د پارلیمانی پارټي منګه پارلیمانی کمیټي منګه جوړ کو دا تر قرارداد په شکل کې دا کې د پارلیمان مخیتا د احتجاج په شکل کې دا په اسلام آباد کې د پریس کانفرنس په شکل کې دا ته بین الاقوامی میډیا ته خپل आवाज رسول په شکل کې ځکه چې دا आवाज چې د आवाज چې دا منګه برابر رسو زه ټولې جرګې ته یو تجویز ږدما که تاسو یې قرارداد ګڼئ او که تاسو تجویز ګڼئ نعت الله خان به زما دا تجویز لیکلی چې یو پارلیماني کمیټي جوړه شي چې دا آواز مؤثره شي سیاسي جماعتونو مشران یا عهدیداران خو به جرګې هم کوو احتجاجونه به هم کوو خو چې هغه کار ورسره هم سایډ بای سایډ روان وي. دویمه، ستاسو د ټولو نه زه دا تپوس کوم چې دې پولیس ته څه مسله ده چې په هر ضلع کې د یو یو کرنیل کینولی دی؟ داسې کېږي؟ د دې نه خو د طالبانو غوا جوړه شوه، دا خو به مرداره شي. دا کار دې پولیس ته پرېږدي. زر ځای دا خبره کوم چې دا اختیار ته پولیس له ورکړه. موږ پولیس سره راپاسو، یو ګینټه دې زمانه د پښتونخوا په خاوره باندې طالب پاتې شي، راشي مال به تاسو نوم بدل په کلاو توګه زه تجویز درکوم که دا جرګه ورسره اتفاق کوي چې باید د خدای په خاطر او د رسول په خاطر معاف کوي دا پښتانه پولیس او ولس. موږ خپلو بچو له تحفظ ورکولی شو. مهرباني دې وکړي، مهرباني چې زما پولیس له پولیس سټېشن نه جوړوي. زما پولیس له چې ماهانه راشن ورکوي نو شپږ نیم سوه روپۍ ولا ورکوي، شپږ نیم سوه روپۍ ماهانه راشن ولا ورکوي، او په هغه باندې په تاړو کې انډیوالي پنځه زره او شپږ زره روپۍ راځي. ټوپک ولا ته نه ورکوي، کالتوس ولا ته نه ورکوي، ګاډی او موبیلیټي او ټی ای ډی ولا ته نه ورکوي. نو مهرباني به کوو چې که واقعي خپل کام ته مخلص یو، واقعي دشمن ته ګوته نیسو، نو هلې زمونږ په نظر کې دا دی چې پښتونخوا ټول پولیس ته روراواله کا. د فوج چې په بارډر باندې کم کار دی یا ایکسټرنلی چې کم کار دی، موږ هغې سره هلته ولاړ یو او موږ پولیس سره په خپله صوبه کې ولاړ یو. لهذا دا هم زما تجویز دی، زما رائے ده که جرګې مشران مناسب ګڼي چې نن په دې شکل کې په قرارداد کې پاس کړو، ځکه چې دوه ځایه خو جنګ نشو کولی. اوس عجیبه غونته خبره ده او کلاوني کوم چې اول خو به زما د آرمی د سپایانو یو کټو پوجي کټ به و. نن خو دوره دوره زلپې دي، پته نه لګي چې څوک څوک دی، څوک څوک ته پته نه لګي. مهربانیو کې خپل فورسز چې دي، سیکیورټي فورسز چې دي، دا غي به یو ائیډنټیټی وا آی هغه ائیډنټیټی به حالو ساتي. دا د عوامو आवाज دی، دا موږ د یاري نه کوو. زه په دې خبره پوهیږم د یاري نه هم نه کوو او د مصلحت نه هم نه کوو، خو आवाज خو زما د خاورې आवाज دی، आवाज خو زما د کام आवाज دی. چې زه ځان تر کام نماینده وامه، جنډه چې راته لګېدلې خو به خوشحاله یم، پنځه ګاډي را نه مخکې وروستو راځي خو به خوشحاله یم، خو بیا به وکالت د هغې نه کوم. دا هم زما رایه ده چې مهرباني دې وشي د پولیسو ته دې دا صوبه حواله شي چې دا سیکیورټي برابر ټوله. زه په مازیرت هم غواړم که زما د خبرو نه په دې مجلس کې چاته دل آزاري شوي، نو دا د عوامي نیشنل پارټۍ نظر ما دلته وړاندې کړو. نو ډېر په بخانه سره هیڅ پولیټیکل سکور نشته. زه به د خټک صاحب په دې شعر باندې خپله خبره په دې ارمان ختم کوم چې خدای دې پښتنو کې یووالی پیدا کړي. خو خټک صاحب وایي
چې د آباد د زمانې چې موږ چیړې هسې نه ده موږ ټولو پښتنو ته وایي موږ پښتنو ته مخاطب دی د آباد د زمانې چې موږ چیړې هسې نه ده دا ګوري چې په مړو ایرو کې سره بسري شته ډېره زیاته مهرباني او ډېره زیاته